ارم التب سعودی عرب کی سو واقعی شو و تیرہ میاش کی چونکہ محترم و دیوخو غلط پہلانے دل کے خوری کلی دی یارم انگلتا مفتی سے بوزی ہو او اغم جیل کے بند کو ماویر پنزو سو ریالو دا پارد زن بیزو گے جوڑا ان کے تمہا جیل کے بند کی ستا سی عزیت دے تمہا جیل کے بندے ستا عزیت خواہ گو ماتے او کس التب مدینہ منور کے چار سدی یو علم را گے ماتے او التے او غیر مقلد پختن والارد اگر دا عربیانو لباس سے اغوستے رے التا ناستے ویل ماسر باس شورو کو ما تو وچ پلان کیرا غلو دا پاکستان نمون جیل کے بن کڑو وہ سم جیل کی رتور تمبو شاد رے زور سر سبال لارم موتی کمزی کرے ما تو پلان کی ذکر مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ما سہر منزو کو رہو تا موتی راز مخ کی شخ مخ کی روان شو سدم مخ کی تکل چرا ور سے موتی دایو دے ما تو دایو دے موتی الحمدللہ سب بحریم سے جیل کے نیم زل الحمدللہ دا عزت جون تیروم دا زلت جون نتیروم موتی ہاں ہزم دل کی ما دیر سپیون تکیرا مخ تاو کو رغسی شاتو کادا منچو تکلک شوال تو ودریو دا اغزین پاسی دو شایی کلو روان شو راغزین دادا خلق دی دروغ ہوئی دا جہالت دو وجنا پا دروغ باندی خلق گمراہ کئی برن محترم و قسم دلس چوزم مکیمو کے رمیت لارما التا الحمدللہ التا چماتا عربو و عجمو کے میں عزت راکو الحمدللہ دیو برداشت کے ولی نسو دیو دا اغزی نمات را مناظری چلنج راکو ما قبول کو موتی رازی متعلق محکمین اجازت گواری کلم چیز لگواری انشاءاللہ العزیز تیاری ما دول اس پرزی زمان مکیمو کے رمکی تیر شو دیو مات جواب رانکو زجی واپس مدینی منوری ترالم التا چون کی مناظر خوی کے ولی نسو التے اوی تے درخواست ور کڑو چہ دای اولی شیعہ دے شیگانو مشب ہرا غلے دل تیرے شیعہ تبلیغ کے خلق تر باس ما اسو مناظرو چلن جو ور کے زم متعلق محکمے والا دا گوی سر مدینہ منور کے شپ گرز پورم جیل کے نو ما دا گوی متعلق ادارہ دا کل چ پی سڑی باندی الزامات ان بگے سکس مو لگی الزامات پنج شپ گرز کی تحقیقات ہوسی کل چ الزام ثابت سی بیر دین پس دے قاضی تے پیش راگی نپس جیل تلاڑ سی دین پس چھ جرم ثابت نشی دین پس رہا شر دی جنا غ بہر ہوسی الحمدللہ شپ گرز زالتو او مور زما خلاف چٹول سجن سبا شو سعودی حکومت ز بہر رہو ہستم ماتو الوستا خو گلا وست پاکستان تو سفر کے ول غواڑی دخ پر رز پر کے دون رستا کت کیس کے ول غواڑی مارتی ہا ہز سفر کے ول نگوڑا ما ماوی ز کیس کے ول غواڑم کم خلق چ الزام لگے ول اس پہ گنت کے شات پٹ شو او غب غب کول دا دین بکواس کو ماوی زرا خلاف دا خلق سر قانونی کروائی کے غواړم ما دا اغزین الحمدلله د عزت په طریقې سره شپږ صفحات مضمون د غیر مقلدو خلاف ولې کو ما الته یو سیډ تیار کړ هغه سيزونو می عملی هغه کې راځم خپل زرا اغز سپریم کورټ ایبارې تلالم د اغزیر سعودي عرب ملګری را سره التلام د اغزین ما کیس داخل کو بلکې غیر مقلدو ته پته ولې ګره چې د کیس داخل کړل دی ما پسې شروع شو ما سره خود اغز یو سره مکتوب کاغذ را سره د هیئت تحقیق نه پاسپورت زما الته پروت چون کې زما ورزي زیاتی وي زما ورزي د ویزې ختم شوی ورزي می زیاتی وی زما سره مغه سرٹیفیکټ را سره وسم را سره دی الحمدللہ ما وی ها ال تعلالم دیو ما ته خبرې شروع کړې ما بس جواب را لګل شروع کړل د خپل کیس واپس واخره کني مونږ بری په سعودي عرب بن کو ما غوچون کی په جندا هغه خیال داو چې دل ته لاواری سره سوت نه لري دیو خیال داو هغه هغه یو گدړو گدړو هغه یو زل چرته اخبار یو کاغذ د نواز شریف سره تصویر پیدا کړو نور گدړانو ته اعلان وکړتل منتخب نواز شریف سره ملک وزیر اعظم لیسنس را کړل دے چې دا لیسن د ځان سره کې سپی بدر ته وسنه وي د چې ال تلاړو ورته ټیک دا نور هغه کې دړان ور سره ریس پچ را هغه طرف نه پیو سپی هم لوک لرا منډې کړه کم کې دړ سره چې کاغذ ور سره د ټور نمک کې غمنډې وهاله دی ورته وي ا نور کې دړان چې تر ورته یار غلې سنس دې سکو نو دی ورته وي په لیسنس باندې ورته خولې وکړه ورته وي والله چې هغه سپی هم پړو هغه په لیسنس نه پوهې دا دا دې غریب حال مثال هم څنګه ما ته کیس واپس واخل کې نتابه مون په سعودي عرب باندې کو تمار ته غبه می څنګه بندې کسجه د بادشاہ بچې ته تمه بندې په ملک باندې الحمدلله د هغه زینا دارلوم دیوبند را به تر تی وخت کې خبر په میډیا لاړه دارلوم دیوبند ال تا وی ته خطر غلو اتر پاکستان جمعیت العلماء طرف نه دغه سره رابطه شوې ال ته کوم مجلس علماء د سعودي مکتب د دلتي اسلام آباد کې دا وی هم رابطه شو زما خبر الحمدلله په مضبوط بنیادونو باندې وزارت داخليه ته رسیدل به یو می اشمخت دیو دغه چې ما باندې ورزي تیر شي پېرپورټ کې زمانه غوته ولګي الحمدلله د وزارت داخليه نه د اغه زي امیر تلیفون راغې امیر زره وختم زه الحمدلله خو په عزت سره بهر لارم او یې ماته وچون چې مخ په وړاندې زمون کروي شروع ده او زه تاسو ته چې دومره وښو په کیس کې په دې یو میاش کې الحمدلله غیر مقلد درسونه به ولتا زه په زه به عوام روټي به ورته ترجمه پښ پکړي او مزدور کار خلکو ته روټي به په خړ داغې نه پس به اوی ته بیان نو کړه کې د نظریه به خراب الحمدلله په دې
میاش کی پاگر طول درسونو باندی سعودی عرب کی پابندی ہو لگی الحمدللہ بقی کی جنت البقی کی مناصر سپیغنت کی یو تٹونگ ورا چو بلت دغا زمانگ مترجمین اگو یہ بہر ترو اس تر سپیغنت کی رہ بقی نرا بہر پلویل تاسو بر چاستر تعلق نسا تی چاستر بکار نلے الحمدللہ پدی یو میاش کی غوشوا او انشاءاللہ مخ کی کار نوان دے زر سعودی عرب پا ایرپورٹ کی ہوں مدینی منور ایرپورٹ کی جمعات پور زمان و پسیوا ماسر ال تر سعودی عرب مذہبی امور وزیر داغی نائب ماسر رابطہ وقلا ماتو اس تا ٹولا قضیہ منتر رسی دلی دا چاچی دروگ ولی دی افترائی کر دی انشاءاللہ یو یو قسم زمان میں نبج کی گی انشاءاللہ انصاف پو آدیس رخام خاکو سعودی عرب ال تا عرب دی اگوی چی یو قسم پتور تولے گی رچی دا ظالم دے ظالم کر اگر پلارمی داغی خلاف کو دری گی دا مظلوم ملگرتیا کی الحمدللہ اگر دا عرب حنبلیان دی امام احمد بن حنبل رحم اللہ پا مذہب ماندری غیر مقلد نری دا خود دیو دی چی گدل دا مریض سرمن پزان باندی را چولی دا صرف خلق گمراہ کئی بارال محترمو اللہ رب العزت دی منگو تاسو طولت پخفل عقید نظریہ و مذہب مشرب باندی قائم و دائم ولری اللہ دی منگ تستقبن نصب کی اولاد دی ہر قسم پیت نگیرونا زمان دا ملک امن و امانم اغا قاریم و ساتی اللہ دی دغدا غوی دا بند نظرونا نبچ کی اللہ دی زمان دا مسلمانانو دا عقید و نظری و حفاظت و فرمائی و آخر دوانا الحمدللہ رب العالمین اخیر کی مانا ہیر سو کاری سنا مغل سے چید غصیر زیدیان والا کی الحمدللہ لوی کاری شروع کلے دے او اغزی کی الحمدللہ اوی ما شمانو تخدمنا وکلی جاگو طول تا مبارک باد ورکوم اور دغا طول ملگرو دا پار دے استقامت دعا کن دا اللہ رب العزبنا اللہ دے دا ملکو لطفیق رائی